حدیث راوړی دی عروة دا خبر کړی ده چې حج علینا عبد الله بن عمرو رضی الله عنهم. عروة وی چې عبد الله بن عمرو بن عاص رضی الله عنهما من ځان سره بوتو حج لتلی بیا، فسمعته یقول غدا خبر وکړه ما ته واورېده چې ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا خبره اورېدلې ده، ان الله لا ينزع العلم بعد ان اعطاهموه انتزاعا. اي خلقو وي ما د پیغمبر نه دا اورېدلې دي هغه وایي چې الله به دا علم دسې نه اخلي د خلکو نه چې د خلکو له ورکړې د یکدم به دوی له سینو نه راکاږي، نه نه، ولكن ينتزعه منهم مع قبض العلماء بعلمهم. علماء بتي ختم كينو دا علماء بسينوكو خو علم بروتجو علم بديس ختمش، فيبقى ناس جهال جاهلان خلق بباتيش طولها يستفتون دا غوينة بتبوسون كيجي فيفتون أغوي بفتوه وركي برأيهم بخبل رأي بانت فيضلون ويضلون النور بم قمراه كي وبخبل بم قمراه. دادي ناشنا روايات مقصد خود امام بخاري داد گروي جاهلان بپاتي شي فتوه بوركي بس بخبل رأي. امام بخاري وي دار رأي بشريت كي نچري تجي فتوه وركي دا قرآن و حدیث دا دلائلو پا دلائلو مزین فتوه بوركي چاگه ستا بیان کی چا اللہ داوی دا اللہ پیغمبر داوی بس سیده فتوی ورکاو خو رائی رائی استاسد او زکا دا تقلید پا تعریف کی سوی لکی چی دا چا پا رائی پسی روانی دا پا دیسی رائی پسی چی پا غیبانی دلیل نی دی دا تقلید وی خوش یو علم تا تا مسئلہ بیان کی و دا قرآن و حدیث نبی دلیلو خی او تا پی عمل کی دی تقلید وی نا دی دی اتباع وی تا پا اصل کی روان پس پسی پا اصل کی تا روان پا دلیل پسی دا مولی سے پا رائی پسی نی او دا رائی خونه دا پا شریط کی رائی استعمال اول بغیر دا دلیل دا مضموم کارت تاکی تا خپل رائی استعمال ہے بل مولا بخپل رائی استعمال بل خپل نا شریط دلائلو پرانا کیا خبر کیا غمی جدا مسئلہ تھی دی حدیث کی گورا دا فائدہ رہا چی قیامت تا بنیج دی اللہ سبحانہ وتعالی دا علماء سکی دا علماء بختم کی و تنبیح دا طول دا پارا چی دا خبر علماءونا فائدہ واخلے دا غوی دا مجالسونا دا غوی دا دی جننا او دا غوی دا دی علمنا فائدہ واخلے مخیردین چی دوی ختمش او دویما دا علم اوچتول دا ندی چا اللہ با دا علم دا سنون اوچت کی دا علم اوچتول دا علماء اوچتول دکی دا علماء با سنون کی علم دی نو چا علماء ختم شو نو علم سشو ختم شو حال با بیدشی چا طول با جاہلان پاتیش پرون چی مال کتاب الفتن کی دا فتنو تذکیر کولا نو دی خبری لما دی ضرور کرو کتا استیادی چا هر سڑے مولا دی هر سڑے مولا دی اغدا حال دی جاہلان بپاتیشی یستفتون فتوی باتی غختے کی گی فیفتون فیفتون ناغو بڑاریک فتوہ ورکی لا اعلم دا چاپا جبشتی چی ما دا پتہ نشتی مولی سے بلا اعلمو ازویم دا چی گیرے پرے خودی گیرے پرے خودی او پا تبلیغ کی گرزے دلی یو دودری گشتے کری او یا دیس نمو سر ریسی پا درسونو کی دودری درسونو کی نیسی مڑی که خلا اعلم نوی دیم زن تسوی حالانکی دا صحابه کرامو بمنس که بدا تک عام لا اعلم ما دا پتا نیش نمیش خبر وقت مشو زکا علماوی دا نیم علم دی او ما بقبل دی شیخ ابن باز رحمه الله چی دای وزی دا سویدار مفتی نو دا عالمی مفتی و دا طول دنیا مفتی و دا آغا فتاوه ما سر پرتده او پا برنامج نورون علی الدرب که دا آغا نکم سوالون شوی اطول را جمع کرده شوی دا آغا مجموع ما سر پرتده وقت پا وقت ایز گوره ما
نو دیسی زینه بگه دیر را غیری دیتی شیخ با جواب کوی الله اعلم ما دا پتا نیشتی دا آغا غرب شان انسان وی ما دا پتا نیشتی او دا جاهلان چی کل پاتی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا دوی نه تپوس او جواب در آغا دا دوی نه تپوس او جواب در آغا آغا جاهل ام پڑ چی دا مدرسی پا شان ری تره آغا دا تکی نیشی ویلو وی ما دا پتا نیشتی نو مولا و قاری به سووی چه ما تا پته نیشتی پا دیتو که زن عدد که ما تا پته نیشتی بس اصلا خبر او صحیح خبر ادنو ما تا پته نیشتی او دی سر بستا عزت کمی گی نه عزت پا دی خدیرش او اگه دیسی چی بیا با عوام دا وی دگو را کهو مسئله چه و تا نو معلوم خص پای وی چه ما تا پته نیشتی مطلب داری دی چه کمم بیانی نو دا غی و تا بیا پته دا اگه یقینی دا او زکر بعضو سلفو دا خبرم کری دا وی کم سلی چی دا هری مسلی جواب ورکی فهو مجنون دا لیونه دی زکر چی دا هری مسلی جواب دا چا سر دا نیشتی دا هری مسلی جواب چا سر این چا سر نیشتی نو چی سوک دیسی لگیای دا مشین پسان دا هری مسلی جواب ورکی نو دا سر دی دا لیونه دی وی دیسی وقت بشی جاهلان بپاتیشی پرون میکتو با پختو آقا چینل چیده باقی و پروگرامو ناقا مقتع تی جول کرده و کلیپ تی جول کرده و یو کس نو ما تی راولی گوی تا دیده مسئله وارد دیده سیوی که غلط وی نو داقی نا ستا پوش شوی در وجو ببارکی موری سیدم پتنی نومی سده ما تا و پتنیشتی سنه اونتا که دیده ما ول پیرولی دو ناغوی چی قصدن عمدن چی نچان روجه پاتیش قصدن عمدن نو پدبانی کفاره دا یا با غلام زاده که غلام زاده ول نی نو بیا با دو میشتی روجه پر لپسی بنیسی او کدغ نی بیماری کم زوری نو بیا با شپیتو مسکینانو لا دو تیم خوراک ورکی اصل خود در مسئله بنیادی کمزوری ده در سر بی دلیل نیشت اگه کس تیتا پوشی که تیو آره جیتا اوش دیکی سوی آو کتابونو در مسئله را وڑی ده چه پا دیسی سلی بنده چه قصدن هم دن رو جو غری ده بانی ده کمفاره ده کتابونو بی دم ویلی ده چه ده شپیتو مسکینه ده خوراک دو تیمه ده زدوم رزید خپشو اللہ گوا دا بدی خبر مانی دومر خپشون دومر دا طبیعت بسخ خراب شو چی دی ٹی وی چینل تا دی تا با پزرگاو پا لکاو خلق ناسی دا پروگرام گوری او دی دا فتوی ورکی دا کم زین ورکی دا بخپلن پتا نیشتی تا سر سد دلیل لیول چی قصدن عمدن سڑی روجه پریدی تا سر سد دلیل لیچی دا کفاره دا یوا نو دوی ما بدادی بکی ده کم زیر رویستی چیش پیتو مسکنان لخوراک سو تیما دو تیما ده بکی ده کم زیر نورا گوه او بیدی سی نگیه ده او تیو والا زن آخری بسن خبر ده او ایتن تا پوس که خبر پروگرام چلی او دی جیدی سی یورن تکیه بکی ده انگلیش ہوئی او داوی چونکه دیسی ده او پلانه دیسی او پلانه دیسی ایسا حیران شو ما خاچی ده تیوی بانی را غلی ده ده گوره عام مولا نی گوره سب خیل ده تیوی تو چرا اوتی دینو دی بگی سر داغ خاص دانه دا دا خاص دانی دا حال لینو چرا عامو بسا حالی دیتا دا مسئلہ دا معلوم دا اللہ بنده تا با تیوی بگی نیسی دا طول مسلمانو دا سر سختی جوڑے سر دا زن نفتوی ورکے دا گورا کنا دی حدیث تا گوری و دی حال تا گوری فیبقا ناس جو حال يستفتون فيفتون فتوى خبر لازم وركي خو فيفتون برأيهم خبر لا يبقى وركي دليل ملي نشتي فيضلون ويضلون نورم قمراه كروب خبرهم قمراه